أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm Staff Teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand na حاضر ام تاسو سره د لیکچر نمبر 18 کم چې مونږه د اپریټینګ سیستم مختلف فنکشنز هغه د هغې سیریز شروع کړو. بیا په هغې کې مونږه ادر فنکشن اور ادر رولز اپ د دغه ویلو اپریټینګ سیستم چې د اپریټینګ سیستم نور څه رولز دي نور څه فنکشنز دي. په هغې کې مونږه یو بوټینګ ویلی وو، بل یوزر انټرفیس هم په هغې باندې تفصیلي خبره کړې وه. بیا منیټرینګ پرفارمنس موږ په تفصیل باندې ووایو. د هغې نه بعد ایکسیسینګ د ویب موږ په لاست لیکچر کې ووایو. په ننني لیکچر کې موږ 15 نمبر په ادر فنکشن اپ اپریټینګ سیسټم کې وایو ایډمنسټریټیو سیکیورټي. د دې تیوري وایو، بیا په هغې باندې ایکسپلینیشن کوو. It is another function of operating system through which different administrative passwords can be applied on the computer system in order to secure the computer. دا د اپریټینګ سیسټم بل کمال دی چې د دې په وجه باندې مونږ خپل سیسټم چې دی هغه سکیور کولی شو، په هغې باندې پاسورډ اپلای کولی شو. او د هغې فایده دا ده چې بیا چې کوم ستاسو خپله څه ډیټا ده هغه پرایویسي ده او تاسو نه غواړئ چې یار دا پرایویسي دی لیک شي. تاسو فار ایگزامپل د څه پیپرز تاسو تیار کړي دي، یا تاسو خپل څه اسایمنټس تیار کړي دي، یا تاسو خپل څه پریزنټیشن تیار کړی دی او تاسو وایئ چې یاره زما دلته په دې کې قیمتي ډیټا ده، دا دې څوک اکسس نه کړي، څوک دې ته انلیګل هغه دې ته اپروچ ونه کړي. د دې لپاره موږ په خپل کمپیوټر باندې پاسورډز لګوو. نو هغه پاسورډ چې کله موږ لګوو نو دا هم د اپریټینګ سیسټم کمال دی. که دا اپریټینګ سیسټم نه وي نو موږ په دې خپل سیسټم باندې پاسورډ نشو لګولی. یا د دې پریکټیکل اگزامپل زه تاسو ته تاسو د موبایل په ژبه کې تاسو ته وښیم. نو تاسو په خپل موبایل باندې فنګر پرنټس لګوئ یا تاسو په هغې باندې پاسورډ لګوئ. هغه پاسورډ تاسو ورکوئ، د هغې نه بعد هغه موبایل چې دی هغه اوپن شي. یا تاسو هغې له فنګر ورکوئ نو هغه فنګر پرنټس تاسو وپېژني او هغه فنګر پرنټ باندې ستاسو موبایل کولاو شي. نو دا د اپریټینګ سیسټم کمال دی. په دغه کې هم چونکې اپریټینګ سیسټم لګېدلی دی او د دغې موبایل اپریټینګ سیسټم ته دغه ته انډرایډ وایي، او که دا چېرته په آیفون کې لګېدلی نو هغې ته بیا آی اوز وایي، آیفون اپریټینګ سیسټم ورته وایي. نو دا سیکیورټي چې زمونږ کمپیوټر ته پرووایډ کېږي نو دا د اپریټینګ سیسټم کمال دی and that is known as administrative security. امید لرم چې دا لیکچر به هم تاسو ته ذهن نشین شوي او د دې ایکسپلینیشن ما تاسو خوښ کړي. اوس ورکوي زه خپل ټیچر انجینر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.